بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. او اغا کسان چې ایمان راوړي په غیبه باندې پټو سیزونو باندې او قائمه منځونه او دغه رزق چې موږ دې ته منزنا دا لفظ اقامت چې دے دا دے لفظ اثبت چې کلا یو تم توشی یو ٹھوس مادی وجود توشی یو ٹینجیبل سیس توشی اغا سیس چې داغی وجود وی جسم توشی نو بیا د دې معنوي او درول لکه دیوال دی یو امسا ده یو مادی وجود لرونکی سیز دی نو چې د هغې ته نسبت د اقامت وشي د دې معنا ده هغه سیز ودرول کھڑا کرنا ودرول او دغه بیا پسترگو باندې لیدے کی گی زکر چی وجود لری نو داغی بیا دا تشریح ضرورت نہیں خبر اخکاری واضح شی لیکن دل تکی دا اقامت نسبت شوی دے سولات تا تا مفعول بھی خودل تا سولات دے او سولات چی دے نو دا خویو ٹوس وجود نلری دا خو پا افعالو کی یو فعل دے پکارونو کی یو کار دے نو چدا سی یو غیر مادی سیستا کل نسبتو شی نو بیاد دے معنی بوی اکمال اکمال پا کامل طریقہ باندے ادا کول پرفیکشن چیو تا پانگریزے کوئی پرفیکشن پرفیکٹ کامل مکمل خدا دے معنی بھئی بیا پا کامل طریقے باندے ادا کرو خدا دے مناسبت سرا صحیح معنی خیست معنی بہترین معنی اکڑا دیقیمون السولات امام قرطبی رحمہ اللہ امام قرطبی رحمہ اللہ معنی اکڑا یقیمون السولات ناغ فرمائی و اقامت الصلاة اداؤها بارکانها و سننها و هیئاتها فی اوقاتها فرمائی و اقامت الصلاة او اقامت دمونز دا اداؤها بارکانها ادا کول د مانځدي د خپلو ارکانو سره و سننها او د سننو سره و هیئاتها او د دې چې کوم هیئت او کوم شکل او کوم صورت بیان شوی دی په هغې طریقې سره فی اوقاتها په خپلو اوقات مسنونو کې اوقات مکروه مي مکروه اوقاتو کې نه مسنون اوقاتو دا معنا امام قرطبی رحمه الله وکړه او دا ډیره بهترینه او خیسته معنا ده او دکه معنا ده چې دا مؤمنان متقیان هغه دي چې دوی منځ قائمی په کاملې طریقې سره او په خیسته طریقې سره په عربی کې دا سولات چې دی د دې لغوي معنی ډېرې راځي لږ ستا د معلوماتو دپاره ستا د شوق دپاره لغت کې د صلات ګڼې معنی راځي یو معنا د صلات دا دعا ده دعا صلات یو لغوي معنا ده دعا
او دا لفظ كثير الاستعمال دي دا دعاء بمعنى كي لك القرآن الكريم كرازي وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم اے پیغمبر دید پارا دعا گانے کوا ستا دعا دید پارا ذریعہ دا اطمینان دا نو دا دعا کو مانا رضی یا پہ یو صحیح حدیث کے دا ضیافت و دا ملمستیا پہ بارکی راغلی دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی لی دی چکل یو روجدار تا دعوت ورکلیشی دا دعا یو کس دے غرو جنی ولی دا سائم دے او اغتا سو دعوت ورکی دا دعا نو دے دے دا دعوت قبول کی اگرچہ دا در ہو جدا دا دعوت دے قبول کی او دا سے دے قبول کی چی دے دے دعاو کی اغیتا خوراک دے نکی خود دعا دیو کی واپس دے راشی نو آل تکی ہم دا دا دعا و مانا باندر آگے دے سوالات لفظ التم راغلے دے وقت دعا بمانا کے راغلے دے دا دے دوے ممانا پا لغت کی رحمت دے رحمت دا سوالات دوے ملغوی مانا رحمت دے قرآن کریم کی رازی اولائک علیہم صلوات من ربهم ورحمت و اولائک هم المحتدون بدیبان دے عام رحمت ہم نازلی گی او خاص رحمت ہم بدیبان دے نازلی گی نو دے آیت کی اس دے دعا مانا نجوری گی دے آیت کی دے رحمت مانا نجوری گی یادارنگی بل آیت کی چرازی چی ان اللہ و ملائکتہو یسولون علی النبی بدے آیت کی مراد دعا ندا ذکر چی اللہ تعالیٰ خود جانا دعا نبواری بلکہ دے دینا مراد رحمت دے اللہ کو دعا گانے قبلی مراد دلتا رحمت دے فرشتوں تے چھے نسبت شنو بیا دعا مراد دا اور دلتا کی دا رحمت معنا دا اور رحمت چکم دینو دا مست رحمت پا دے بنا باندے ہوئے دی شکی دا سبب دا نزول دا رحمت دے کم سڑے چھے مستینو دا رحمت دا ناظر دو سبب کرسے تسولات درمہ یو مانم با لغت کی دا او اغدا نرم سیز یو سیز نرمول یو سیز نرمول لکا عربے کی عرب وائی عرب یو ٹکے استعمالی اغیوی سولیت العودا سولیت العودا ما لرگے نیخ کر او دا دنیا غولو طریقہ با داوا چھے لغن دے بے گرم کاغا تو پاغ طریقہ با نرم شے و نیغ بے تو سولیت العودہ نو گویا کہ سیدہ کول او نرمول پا دے معنی مرازی او دا دے معنی مناسبتم نا دے معنزو دا دے معنی سر مناسبت شتا دا موز دا نفس امارا دا سیدہ کولو ذریعہ دا دا منز دا نفس دا نرم دا قلب دا نرمولو ذریعہ دا چی منز کے نسلہ پا دے نریشی او نفس امارا چی دا کوک دے کوک والے دے پکے دا بنیخ شی دارنگی دا سوالات بلا معنی دا اتباع چا پسیت لل اقتداء اتباع او دا غیر مناسبتم واضح دے چی منز کو با جماعت کی گی اسم کی گی خوب حکم خود با جماعت موز دے با جماعت موز بکے رو چی با جماعت موز کے نا پدے کہ دا امام اقتداء کی گی امام مخ کی ہو مختدیان مپسی تو دا دے سلورم مانا اتباع دا دا ستا غرز ماویلی چی دا اسنو ریس بکے دا او دا اسنو مقابلی دا منڈے نو پاگے کہ یو اسنا مجلی ہوئی او بل اسنا مسولی ہوئی مجلی اغا استوئی چی اغا مخ کی منڈا ہوئی مخ کی دے اور مسولی اغا است چی ورپسی روان دے اور نمخ کی دو کوشش کی نو داد دے مشہور معنی دی خو اغا رستا ستما یو خبر بیان کرے وپا اغا رسولی خبرو کی
چې دا ټول لغوي معنی دي خو چې کله شارع عليه الصلاة والسلام چې د الله پیغمبر دی الله تعالی هم شارع حقیقی دی او پیغمبر علیه السلام په حدیث کې معنی بیانې نو چې کومه معنا پیغمبر علیه السلام بیان کړه نو بیا به نورې لغوي معنی نه اخلي بیا به هم حقه معنی اخلي ځکه چې هغه معنا په حدیث کې راغله نو د صلات دا ټکی چې تاسو ته ما روز ویلو چې دا کله مطلقا ذکر شي او قرینه د دې نورو معنو د اغوستو نه وي نو بیا به د دې نه عمل مخصوص مرادي چې موږ ورته منځ وایو چې هغه په الله اکبر شروع کیږي او په السلام علیکم باندې ختمیږي او په دې زمن کې ما تاسو ته ویلي وو چې دا غلام احمد پرویز چې دی پرویزیان چې ورته وایي منکرین سنت هم دي نو ده دلته کې دا غلطه معنا کړې ده او هغه معنا یې دا کړې ده چې کوم ځای کې په قرآن کې د مانځه ذکر دی د هغې نه مراد دا عمل مخصوص نه دی دا مز نه دی بلکې د هغې نه مراد اتباع د مرکز ملت ده د مرکز ملت اتباع کوي الله وایي اقیم الصلاة دې معنا دا ده چې د یو مرکزي نظام اتباع کوي اجتماعي نظام اتباع کوي نو د هغې اتباع دپاره خو نور آیتونه شته خو دلته کې دا معنا د هغه ټیک نه ده چې دی خالص د دې لغوي معنی په مناسبت سره کړې ده او دا تفسیر د قرآن دې نه کوي بلکې دا د تحریف د قرآن کوي او دغه رنګي نور خلک هم داسې شته متجددین خلک چې هغه سو کال انټلیکچوئل ځان ته وایي دانشورات مختلف نو هغې وایي چې دا د یو سینټرل ګورنمنټ او د یو مرکزي حکومت اتباع مراد ده د دې نه چې کوم دی نو دا منځ مراد دی نو ویقیمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ومما رزقناهم ينفقون دا هغې مال نه چې موږ دوی ته ورکړی دی دوی خرچ کوي د نورو آیتونو نه معلومه شوه چې مطلق خرچ مراد نه دی خرچ خو په حرام کار کې هم کیدای شي مراد دی په خیر په کارونو کې او د نیکۍ په کارونو کې خرچ کوي مطلق خرچ خو پاسې کې سړی کولی شي نو د خیر په کارونو کې خرچ کوي بعضې حضراتو دلته یو بله معنا کړې ده خو هغه معنا راجح نه ده او دلته نه جوړیږي هغه معنا دا ده چې مما رزقناهم نه وي مراد چې کوم دی نو دا مال نه دی بلکې د دې نه مراد صلاحیتونه دي انسان له چې ما کوم صلاحیتونه ورکړي دي نو هغه صلاحیتونه لګوي د الله په لار کې د نیکۍ په کار کې مما رزقناهم هغه څه چې موږ دوی ته ورکړي دي یعنی هغه صلاحیتونه هغه کیپبلیټیز هغه طاقت د ژبې د قلم د لیکلو د بیان وغیره وغیره دا دي لګوي د الله په کار کې په کار خیر خدا معنی غلطه ده ځکه چې لفظ انفاق دا په عربی ژبه کې د صلاحیت د پاره نه راځي لفظ انفاق چې کوم دی په عربی ژبه کې د مال د خرچ کولو د پاره راځي لہذا صحیح معنی دا ده چې هغه چې کوم د صلاحیت لګول دي د هغې دپاره نور الفاظ دي د هغې دپاره جهاد ټکې استعمالېدی شي خو جاهدوا فی الله حق جهادی نو جهاد دا ده چې خپل صلاحیتونه د الله په لار کې ولګوه لیکن دلته د انفاق نه مراد چې دی نو هغه مال خرچ کول دي د هغه مال نه چې هغه موږ دوی ته ورکړی دی دوی خرچ کوي د الله په لار کې بیا والذین یؤمنون بما انزل الیک دا متقیان هغه کسان دي چې دی ایمان راوړي په هغه کتاب چې نازل شوی دی تا ته او په هغه کتابونو چې نازل شوی دی مخکې ستانه دلته په دې انفاق کې بعضې حضرات دا وایي چې د دې نه هغه زکات واجبه مراد نه دی بلکې د دې نه هغه صدقات مراد دي ځکه چې بعضې حضرات وایي چې زکات لا فرض شوی نو او بعضې دا وایي چې نه زکات دی مراد تفصیلات وروسته راغلي دي خو څه حصه خرچ کول نو دا الله په لار کې زکات واجبه هم ورکوي او صدقات واجبه صدقات تفصیلات د زکات په آیتونو کې راځي د هغې مدات هم بیانېږي ټول خو دا الله په لار کې خرچ کوي او
کم کتاب چې پتا نازل شوی دی اے پیغمبر په هغې ایمان راوړي او کوم چې ستا نه مخکې نازل شوی دی نو په هغې ایمان راوړي. اوس که څوک دا ووایي چې په سابقه کتابونو ایمان ولې راوړي کې خو تحریف شوی دی. سابقه کتابونه هغه خو د تحریف نه پاک نه دي، تحریف پکې شوی دی او وایي چې په هغې باندې هم ایمان راوړي. نو د دې جواب دا دی چې که سړی دې الفاظو باندې غور وکړي نو دا سواره به راځي نه، خو سوال پیدا کوونکي خو سوال پیدا کولی شي. دلته کې دا نه دي فرمایلی الله رب العالمین چې الذین یؤمنون بما انزل الیک وما عند اهل الكتاب، دا ټکی نشته. وما عند اهل الكتاب ټکی نشته، او په هغه کتابونو باندې چې د اهل کتابو سره اوس موجود دي دا ټکی خو نشته، بلکه ټکی دا دی چې وما انزل من قبلک، په هغه کتابونو باندې نه دی ایمان راوړي چې ستا نه مخکې نازل شوي دي، او خو صحیح نازل شوي دي، اخو د تحریف نه پاک نازل شوي دي، او تحریف پکې رستو شوی دی، او د هغې بنیادي مضامین خو یو دي. نو په هغې باندې دی ایمان راوړي. په کوم پیغمبر هم چې وحي راغلی ده نو په خپل دور کې هغه وحي دغه واجب الاتباع وحي وه په خپلو خپلو ادوارو کې، او چې کوم بدل کې کامن او مشترکه قائل اوس هم دي نو هغه واجب الاتباع دي، اوس هم واجب الاتباع توحید خبره ده هلته هم ده دلته هم ده. نو دې ایمان راوړي په دغه کتاب دا چې دلته کومه مشهوره نن سبا ده کیس روان دی په دې عدالت کې، نو دا چې کوم د سړي باندې دغه مقدمه درج شوې وه چې د تفسیر صغیر ده د قادیانانو تفسیر دی، د قادیانانو چې کوم د قادیانی مرزا غلام احمد د دې کوم متبعین دي، نو هغې تفاسیر هم لیکلي دي، په هغې ایمان هم راوړی تفاسیر هم لیکلي دي. نو یو مرزا بشیر الدین محمود نومې کس دی، هغه تفسیر لیکلی دی تفسیر صغیر په نوم باندې، دا ټول کیس په هغې باندې دا عدالت کې روان دی، داغه تفسیر نوم دی تفسیر صغیر، او مرزا بشیر الدین محمود هغه دا لیکلی. نو هغه کې دلته کې دا معنی غلطی شوی دی، لکه دلته دا آیت چې دی او هغه کسان چې ایمان راوړي په هغه کتاب چې نازل شوی دی تا ته، وما انزل من قبلک، او په هغه کتابونو چې نازل شوی دی مخکې ستانه، وبالآخرت هم یوقنون، اے وبالدار الآخرت هم یوقنون، تفسیر وجیز وی پرستنی کور باندې په آخرت باندې په روز د آخرت باندې په کور د آخرت باندې یقین ساتي. دلته ترجمه دې سړي خطا کړې ده، دې سړي ترجمه الفاظ دا دي د تفسیر صغیر اولنۍ حصه خو ټیک ده، هغه ترجمه کوي په اردو کې چې جو تجھ پر نازل کیا گیا ہے یا جو تجھ سے پہلے نازل کیا گیا تھا اس پر ایمان لاتے ہیں، خدا خطا خبر ادا لوگ سے، اور آئندہ ہونے والی موعود باتوں پر یقین رکھتے ہیں، وبالآخرت ہم یوقنون مانا سکیں، اور آئندہ ہونے والی موعود باتوں پر یقین رکھتے ہیں، اور خطا ترجمہ ہے، اور روان چکم موعود خبری دی نو پاغی باندیم یقین ساتی، نو دغه رسالت دروازه پکی کولا ہوئی چې پیغمبران راتلی شي، نو دا غلطه ترجمه ده. دا هغه دی کې تاسو ته ما دغه مثال دی، او دغه تفسیر دې سړي تقسیمه، څوک وایي درنې تقسیمه، څوک وایي باري تقسیمه، دوی کیسه شروع ده پاتا راتلی. سبا انشاءالله 24 تاریخ باندې به جماعت اسلامی پاکستان د طرف نه وکیل انتظام شوی دی، ریویو دپاره درخواست ورکړی شوی نظر ثانی دپاره، او سبا له بالته پیشي په هغې کې په عدالت کې انشاءالله. جسٹس شوکت صدیقی چې دی نو هغه زموږ وکیل دی د جماعت اسلامی له طرف نه، نو سبا له به په دې کې هلته بحث کړي چې دې سړي 295 بی چې کوم د هغې دفعې اطلاق هم نه دی کړی، د هغه بلې دفعې اطلاق هم نه دی کړی، اصل چې کوم دفعات دي هغې بالکل رچیلی لري چې دا سړی پرچار څنګه کوي، دی چې کوم دی نو ځان ته مسلمان ہوئی او بیا دې د قادیانیت پرچار کړي، نه ته خدا حق نه رسې دومره اهمه خبره ده، هغه دې سړي نظر انداز کړی، او بیا په هغه ټیکنیکلیټیز کې تللی دي چې هغه یو کوم ایف آئی آر مقدمه ده، نو دا د دې کومه سزا جوړیږي،
هغه شپږ میاشتې سزا جوړیږي او تر هغې نه ډېره سزا خوړلې ده. او دا چې کوم ریفرنس اوس چې کوم دا کوم لاندې سزا دلته ډېره په کار ده، دا قانون وروسته جوړ شوی دی. ده چې کله دا جرم کړی دی په هغه ټایم کې دا قانون نه جوړ شوی. په 2011 کې دا قانون دی، د پنجاب چې کوم د اشاعت قرآن یو ایکټ دی، نو دا هغه شوی دی او دده دا جرم وروسته شوی دی. حالانکه چې د هغې تحقیق وشو، نو هغه تحقیق دا وشو چې دغه ایکټ چې کوم دی نو هغه خو مخکې نه په 2011 کې جوړ دی، په هغه ایکټ کې دا سزا موجود ده، صرف وروسته په 2019 کې په هغه کې ترمیم شوی دی. او هغه ترمیم دا شوی چې سزا یې لږه سیوا کړې ده، مثلا سزا 15 کال یا هغه سړی 10 کال یا جرمانه لږه ده او سړی ډېره کړي. او یو بل څیز په کې دا دی چې په دې کې دا سوشل میډیا مې استعمال کړې ده، چې که سړی په سوشل میډیا او په الکترانیک میډیا باندې پرچار کوي او اشاعت کې نه پکې شامل دی، دغه فرق دی. قانون خو په خپل ځای مخکې نه موجود دی، نو دا قسمه کیسې شروع کړي دي او هغې بحثونه شروع کړي. نو سبا په هغې کې چې کوم دی ریویو دپاره درخواست دي ګورو چې څه موخه او د هغې ورکې کړي وکړي. دا طریقه ما تاسو ته حواله درکړه چې دا هغه تفسیری صغیر دی مرزا بشیر الدین محمود، چې دا بالکل کلو غلطه ترجمه کوي او دا چې ډېر ترجمې هغه کړي دي په خپل تفسیر کې او دا هغې اشاعت کوي. او دا هغې دپاره قسمه قسمه دا دلایل استعمالي چې بھائی مائنارټیز چې دي اقلیتونه هغې ته داسې عجیب و غریب خبرې کوي چې سړی حیران کېږي، چې بھائی مائنارټیز چې دي اقلیتونه د هغې حقونه دي. نو ته څنګه دا خبره مکس کې دلته؟ یو خو خبره دا ده چې دنه تپوس ته وکړه، ما تاسو ته ورزوی چې ته دنه تپوس وکړه چې ته مائنارټی یې که نه، ته اقلیت یې که نه، ته خو دې لږ راوغواړه ته هغه خو ځان اقلیت مني نه، هغه خو دا کلیم کوي چې زه مسلمان یم. نو چې ته مسلمان یې نو څنګه ته اقلیت، چې ته اقلیت شې نو به تا سره د اقلیت معامله کوي. بهرحال دا وبالآخرت هم یوقنون، او په ورځ د آخرت باندې دی یقین ساتي، فرز د اخرت باندې دی یقین ساتي. نو اولائک علی هدى من ربهم، اولائک یعنی المتصفون بالصفات المذکوره، دا په دغه مذکوره ذکر شوی صفات باندې چې کوم خلق متصف دي او دغه صفت پکې موجود دی، هغه صفات دا دي چې حق طرف ته انابت دی او ایمان بالغیب دی پکې او اقامت صلات پکې دی او انفاق او مال خرچ کول دي او قرآن او پټول او آسماني کتابونو باندې ایمان دی، په آخرت باندې ایمان دی، یعنی ایمان بالله او ایمان بالرسل او بالکتب او بالآخره، دا ټول چې دي دې باندې چې کوم کسان متصف دي او د هغې مطابق اعمال کوي، عقائد هم دا دي، نو علا هدى دا کسان قائم دي، ثابت دي، مضبوط دي، کلک دی فنی غلار باندې په ہدایت باندې. دا علا معنا شو چې دا خسان ثابت دی او کلک دی او مضبوط دی، دا دې علا معنا ده. علا چې کوم دا تا ته پته ده استعلا ده پر دا ټکی راځي، او دا استعلا معنا بلندی ده او اوچتوالی دی، بلندی او اوچتوالی. خدا بلندی او اوچتوالی دو قسمه دی، یو دا استعلاء حسی او بل دا استعلاء معنوی. استعلاء حسی خدا دا چې تا ته بالکل ښکاري یو سړی چې بله په چت ولاړ دی، په لاندې نه تا ته ښکاري نو هغه اوچت دی، بره دی په یو بره ځای کې ولاړ دی او تا ته په نظر باندې راځي، نو دا د دې لاندېني انسان په مقابله کې بره دی، اوچت دی. دغه استعلاء حسی ده، دلته دغه استعلاء مراد نه ده. دلتا على هدن کی دغه استعلاء مراد نه ده، دلتا استعلاء معنوي مراد ده. او استعلاء معنوي چې کوم دی هغه د مرتبه او چتواله دی او مضبوطواله دی او ثبات دی او کلکواله دی. دا کسان کلک دی، مضبوط دی، قائم دی په هدایت باندې، دا په نیغه لار باندې. نو چې دا په نیغه لار باندې دی او په نیغه لار روان دی، نو د دې فائده به دې ته صحیح، نو اولئک هم المفلحون، هم دا کسان دي چې دا کامیاب دي. دا فائدہ شو چې دا په نیغه لار دي، ثابت قدم دي او کلک دي، دته فائدہ دا ملاوېږي چې دا کامیاب دي. اولئک هم المفلحون، اولئک ما
مبتدا شو او المفلحون دا خبر شو نو مبتدا وخبر دوار معرفه دي مبتدا وخبر دوار معرفه دي ذكرت المفلحون كي الف لام دي كان الف لام ده معرفه ده بارد او لاي اس اشاره ده دوار معرفه دي او ده په منځ کې دا زمير زمير بیا راغلي دي زمير ده فصل راغلي جگہ هم دي اولائك هم المفلحون نو دا عربیت دا قواعد مطابق دلتا دا دین التاکید معلومی گی او حسر معلومی گی دیکھیں تاکید دے او دیکھیں حسر دے تاکید یو مضبوطوانی دل کامیابیر مبارک دل مضبوطیا خبر دا او حسر دا دے چی دا دین علاوہ بل کامیاب شتے دا سرنا ام دا کامیاب دی او دا تاکید مضبوطی آچی دا دا اصل کامیابی دا مضبوط کامیابی دا موکد کامیابی دا دا رضی نمتا دا المفلحون دا اسم فاعل سیغا دا و مفلحون دا مفلحون جمع دا مفلحون او مفلحون دا مفعلون با وزن بانده دا باب افعالنا بیادا دا اسم فاعل سیغا دا او دا باب افعال چکم لینو دا متعددی دے کلا دا متعددیشی مفعول واحد دا او کلا دا متعددیشی مفعولینو دا او کلا کولے کلا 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 کولے باب افعال چکم لینو دا باب افعال تک منتقل کی گی باب افعال تک کی گی متعددی لازمی جوری گی تو متعددی لازمی جوری گی وچی لازمی دی جوشن بیا یو مفعول نواری مدلتا کدار متعدی اخلے نو مفعول بھی خود تبیہ ذکر شوئے ندے چی ندے ذکر شوئے نو معنی سدا نو دے تعدیت دا متعدی دا بارکت آخلے نو تبدا ہوئے مقدر بگنے اولائکا هم المفلحون انفسهم دا اغتسان دی چی دا کامیابا ان کی دی خبرو زانون لرا دا اغتسان دی چی کامیابا ان دی خبرو زانون لرا نفسون لرا تعدیت ہم صحیح کی گئی لیکن پدے کے بے مفعول بھی مقدر کرنے صحیح کی گیا بھائی اور دوے ممانا چکل باب افعال دا رازی دا سیرورت ممانا باب افعال دا سیرورت ممانا باب رازی چید متعدیل لازمی جوشی لگا بولا دا آمن الرجل اٹکے چدے آمن الرجل دا دے دا مانم دا چدے سڑی ایمان رو یقین ہو کر دا مانم دا خبر دادی دا مانم دا آمن الرجلو اے سوار فی امن دا سڑے پا امن کی شر دا سیرورت دا مانم رازی سوار فی امن حضرت مفعول بھی نشتا مختلف مثالوں دی بارحال اولائکا هم المفلحون دا مانم دا چی اولائکا هم السائرون الی الفلاح اولائکا هم السائرون الی الفلاح دا سیرورت دا مانم دا ترجمہ کی گی یعنی دا کسان کامیابی دن کی دی دا کسان کامیابی دن کی دی او کدر تعدیت مانا کیا نبیا بدا ہوئے چی دا کسان دی چی ہم دی کامیاب ان کی دی خپلو زانون لرا ہم دا کسان دی چی کامیاب ان کی دی خپلو زانون لرا مانا یو دا فنی و دا ترکی فرق دی خورا مانا مراد مفلحون سوک دی دا تو ابن عدی غرناطی اور تفسیر دے کامیاب سوک دی کامیاب چاہتا ہوا ہے تو ابن عدی غرناطی تفسیر المحرر الوجیز دے المحرر الوجیز دا ابن عدی غرناطی تفسیر دے با تفسیر وجیز بانگنا مشہور دے ماغا فرمائی چی الفلح الزفر بالبغیت و بمعنى البقائی الفلح الظفر بالبغية وبمعنى البقاء دو معنی بیان کر یو معنی بیان کر الظفر بالبغية یعنی مقصد حاصل ان کے الظفر بالبغية مقصد حاصل ان کے مقصد مندل کے مقصد مندل دا مونچی وی کامیاب دا بولا فارسی ٹکے دے کامیاب یاب چکم دے یاب داوی نے کی گی یابندہ کا یابندہ مندن کے
مندن کے یا بندا او دا کامیاب چکم دے کام چ دین دا مقصد ہوئی نو کامیاب بل مقصد مندن کے بل اهم کار چکم دے اگر مندن کے نو از ظفر بالبغیا بل هدف مقصد مندن کے دا یوم معنی ہو دے ما معنی ہو البقاء البقاء باقی پاکی بات کی نو مقصد من دون کیا مقصد سلے مقصد دا اللہ رب العالمین دا رضا حصول لے مدد دا مقصد حاصل شو قدی با دے قائم پاکی دے دے مقصد نا اولی نا دے نا اخو انحراف نکی گی اللہ پہ قائم ساکی نو امام قرطبی رحمہ اللہ بے معنی اکڑا المفلحون اے الفائزون بالجنة والباقون فیها امام قرطبی معنی کئی دا مفلحون سب الفائزون بالجنة والباقون فيها دا جنت حاصل ان کی کامیاب و کامیابی دن کی حصول دا جنت کے دکھ جدا اللہ تعالی رضا حصول دے و دا غیر نتیجہ بیا جنت دے او والباقون فيها او بیا باقی پاتے کی دن کی بدے کے نو دا معنی تا دا بیان دے دے علماء دے ماہرے الفلح والظفر بالبغية وبمعنى البقاء ابن عدي غرناطين بياننا او تفسير قرطبي كإمام قرطبي رحمه الله ده بمعنى بيانه اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون ده كسان كامل ان الذين كفروا سواء عليهم اانذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون بے شک اگر کسان چ کفر کڑے دے اگر کسان چ کافر شوی دی نو برابر دا پدی باندے کہ او یرے تدوی لرا یا او نہیں یرے تدوی لا یؤمنون دی ایمان نہ رہوی دل تک یہ دے کفر نہ مراد کم کفر دے او دا کم کافران یادی چ برابر دا کتے یرے او کتے نہیں یرے ایمان نہ رہوی دا دین کفر عنادی مراد دے کفر عنادی عنادی کافران چداغی وجہ دا نمدلو عناد دے سناکوئی وغیرہ دا عناد دے کوئی دی خود نو دا ایمان نروی او دا عناد پا وجہ باندی بیاد دی پا زلہ باندی مغلو لگی دا وجہ دا چی قاضی بیزاوی رحمہ اللہ تفسیر بیزاوی چیزا مدارسو کی بھی یو مدرس کتاب دے و درس کی کتاب دے تو قاضی بیزاوی رحمہ اللہ دلتا دا ان اللذین کفرو پا مانا کی لکھی چی مراد دا دے نسدے ابو جہل دے او ابو لہب دے نو گرے دا قاضی سے مطلب دلتا دا ندے چی صرف دا ابو جہل او دا ابو لہب مبارک نادر شوی دی باقی پا کس اگنیشتا مراد دا دے چی ابو جہل او ابو لہب دا نمانولو وجہ عنادو آف عنادیان نو عنادی کفر چکم دے اگر مراد دے کہ دی خبویو پا دے خبر چتا حق پہ نمبر دے لیکن بیائے ہم ایمان نہ رہو دے نو اگر وہی کہ ابی جہل و ابی لہب مثال پہ یا نہیں کہ ابی جہل و ابی لہب ذکر چتا مستقبرین و دا حاسدین و دا دیروے عنادیان نو قاضی بیزاوی رحمہ اللہ دا پیول دا بردہ مثال پہ تا سو تا ماہوی چکل کل امم نظائر بیانو نو دلتا چی دا خبروش وچی ان اللذین کفرو سواهم علیہم انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون دا دی نذیر کا تبوری پا بلزے کی نو سورة الشعراء آیت نمبر 136 دا دی نذیر دے آئی کہ اللہ فرمائی سواهم علینا اوعزت ام لم تکم من الواعزین برابر دا کتا نصیحت کیا او کا نصیحت نکے منگے نمن نو دا دا دے مختلف نظاہر دی دارنگی پا سورت متوففین کے سوار رسم نمبر آیت 14 آیت اغم دا دے نظیر جوڑے دے شی اللہ فرمائی کلا بل ران علا قلوبہم ما کانو یکسبون کلا بل ران علا قلوبہم ما کانو یکسب زنخ جولے شوید دیب پزرنو باندے
دا د عناد په وجه دي کې عناد دي نو دي ایمان نه وروي. دارنګه سوره نساء آیت نمبر 155 دی دا ورپسې چې دا ختم الله علی قلوبهم راضی نو دا دک عنادیان مراد دي دا غي په زړه باندې مهر لګول شوی. بل تبع الله علیها بکفرهم دا کفر مراد دا عناد کفر. بل تبع الله علیها بکفرهم بلکې مهر لګولې دي الله د دې مظلومو باندې د دې د کفر پر. سورة المنافقون هغه کې دریم نمبر آیت کې فرمایي ذلک بانهم آمنوا ثم کفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. سورة الصف آیت نمبر 4 تاریخ الله فرمائی فلما زاغوا ازاغ الله قلوبهم. فلما زاغوا ازاغ الله قلوبهم کله چې دې کاغشو نو الله دې زونه کاغت. سورة التوبه آیت نمبر 127 دے ثم من صرفوا صرف الله قلوبهم بانهم قوم لا يفقهون. سورة الجاسية آیت نمبر 23 دے افرأیت من اتخذ الہه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. ندا در عناد كافران دي او بسيدا ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم دا هم لدي بزرگو ما نجكم مهر دي او دا تأثير دا اغا قوة دا سلم كي دو ذكر دي دا تأثير قوة بكي نشتا اثر نقبلي ندا دي سر ظلم نده چکه سره دا سوال کی چې د دې بزله باندې مهر ولګي دا د دین اثر د اثر پذیرې طاقت ختم شو نو بیا د دې څه ګناه ده؟ دا جواب دار چې دا د دې د عناد په وجه د خپل فیصله کړې ده چې مونږ نه منو او د عناد په وجه د دې سره دا معاملہ کفر چې دی دا په لغت کې دا ستر ته ویل کیږي. ستر پټول کفر پټول لکه دا شپه چې ده نو شپې ته په عربۍ کې کافر وي شپې ته ولې ځکه چې شپه شي نو هر شی پټ شي تیار شي نو اللیل الکافر ټکې دا په عربۍ کې استعمالیږي اللیل الکافر کافر شپه کافر شپې نه مراد دا دی پټونکې شپه. دا زمیندار چې کم تخم په دې ځمکه کې دننه کوي او پټي تخم په ځمکه کې اچي او هغه پټ شي په دې ځمکه کې نو دغه زمیندار ته هم کافر ویل کیږي. کاشتکار ته او زمیندار ته کافر ویل کیږي. دې کافر دی معنی څه ده؟ دې پټون کړی د تخم په ځمکه کې. نو دلته کې مراد توحید نه منونکي خلق دي او انکار کوونکي خلق دي. لغت معنا خو دغه ده لیکن که توحید نه مني نو دی د پټولو کوشش کوي دی د انکار کوشش کوي دی ګویا کې پټي رڼا ده خو دی د پټولو کوشش کوي. نو توحید نه منونکي انکار کوونکي دی ته بیا کافر ویل کیږي. د دې کفر اقسام دي قسمونه دي. د کفر لومبنی چې کوم درجه ده نو هغه د لا علمۍ په وجه انکار دی. د کفر یو قسم او یو درجه هغه ده چې د لا علمۍ په وجه سړی انکار وکړي نو بیا د هغې علاج خوشته دی او د هغې علاج پویه کول دي چې نه دی ورته علم حاصل او د هغې په وجه انکار کوي نو هغه به پوهې د هغې دپاره انبیا رالېږلي دي الله د هغې دپاره کتابونه نازل کړي دي او دا غیر پارا بیا دا انبیاءو نا رستو علماء ربانیین دی حق برست علماء دی جی اگه بیان کی خلق کوئی چه دا قیامت پر روز باندی و سڑی دا خبر اونه کی جماعت علم نو او دویم قسم دا کفر چه دے اغا دے کفر جحود
افرج حود دعينات بوجبان انكار کوي لکه دې آیت کې چې کوم مراد دی غو انکار دعينات په وجه نو دویم قسم دې کفر جحود دعينات بوجبان نه منل او انکار کول لکه سوره النمل سوار لسم نمبر آیت کې الله فرمایي وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا دي د موسى عليه السلام د معجزاتنا انکار کړو او دا غیز لوکي یقین موجود او چې دا جادو نه ده معجزه واستيقنتها انفسهم دا غیز لوکي یقین کړو چې دا موسى عليه السلام کم خوارق العادات دي نو دا معجزات دا جادو نه ده په دې باندې یقین کوي او په دې پوي چې دا رښتونه پیغمبر دي نه کې جحود کوي نو د دې علاج بیا څه دی د دې علاج بیا پویا کول نه دي تعلیم ورکول پویا کول د دې علاج نه دی د دې علاج دا ده چې د الله د عذاب نه به یرې بیا یرول دي نو که ته یرې نو ممکن ده چې دې عنایت پری دي او چې عنایت پری دي نو توحید به خود به خود بیا دي په زړه کې نه وځي الله به زړه کول وکړي دی به بیا یرې ده الله د عذاب نو الله به توفیق ورکړي او بیا چې دې توفیق ورکړي نو بیا د تعلیم ضرورت شته وته بیا وته مزید د تفصیلات او د بیان ضرورت به بیا به کوي هغه خو بیا دې په خپل ځان کوي او ته به هم د پوره کوشش کوي بهر حال دلته کې د عنادی کافر ذکر روان دی عنادی کافر وسواب علیهم بدیبا نه برابر دا سواب دا اسم دی د استواء د پاره او دا استواء دلته په معنا د مستوین کې دی په معنا د مستوین کې دی یعنی مستوین علیه برابر د دې په بارکه برابر د دې په بارکه ا انذرتهم ام لم تنذرهم چې خبره د دې یا نه خبره د دې ایمان نه وروړي یره تدوی یا نه یره تدوی ایمان نه وروړي ا انذرتهم جمله ده لیکن دا د انذار په معنا کې ده انذار په معنا کې جمله فعلیه ده لیکن دلته مراد حاصل جمله مراد ده او حاصل جمله څه ده حاصل جمله انذار او عدم انذار ده حاصل د جمله انذار ده او عدم انذار ده یعنی مستوین علیهم انذارهم او عدم انذارهم مستوین علیهم انذارهم او عدم انذارهم برابر ده انذار معنی ده عذاب ده با خبر اوس دا خبرول او نه خبرول د دې د پاره ولې برابر دي که خبره او که نه خبره دا ولې برابر دي نو د دې وجه ورپسې په آیت کې بیان شو چې ختم الله علی قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة دا ولې برابر دي دا ځکه چې الله تعالی د دې په زړونو باندې مهر لګولې ده او چې مهر ولګي نو د دې زړه ته خبره کوزیږي نه اثر پرې لګي نو برابر دي د پاره انذار او عدم انذار کم سړی چې وته انذار کوي او یرول کوي نو هغه ته خو به اجر ملاویږي ځکه چې هغه په اخلاص کوي او هغه په دې باندې د اتمام حجت کوشش کوي لیکن د دې لپاره خبره برابر د دې مني ده نو دا خو د دواړو لپاره برابر نه ده کله دا سړی د لپاره برابر ده کم سړی چې نه مني کم چې بیان کوي نو دا هغه لپاره اجر یقینا دی ثواب ورته ملاوي ځان یو ډېر لوی ذخیره جمع کوي کته سوچو کې نو ثواب علیهم بیان شوی دی ثواب علیک نه دی ویل شوی توجه دستا ثواب علیک خو نه دی ویل استاد لپاره برابر ثواب علیهم دی دی کم سړی چې انتظار کوي نو هغه ته خپل اجر ملایي خبره خو د دې روانه
دوی باندې پرلونو باندې مہر لگاولې شوې ده ختم الله علی قلوبهم مہر لگاولې شوې چې کله مہر په یو سی باندې ولګولې شي نو هغه سیس بند شي او پټ شي کله کوي کنه سیلډ دا پلانکې شي سیلډ ده یو مہر په لگاولې شوې ده او بند شوې ده نو هغه پټ شي نو په حقیقت کې د دې ختم الله او د دې مہر لگاولو نه مراد دلته څه ده پرده اچول نو پرده پرې اچول شوې ده او د دې قلوبهم د دې قلوب نه مراد دلته هغه د غوښې ټوکړه مراد نه ده چې د انسان په دې بدن کې ده او هغې فنکشن او د هغې کار دا ده چې هغه بلډ او وینه سپلای کوي بدن ته هغه مراد نه ده د قلب نه اگر چې قلب هغې ته وایي دا چې کوم لحم صنوبري دی لحم صنوبري د دې غوښې ټوکړه چې بدن کې ده او هغه یو خاص فنکشن لري او د هغې سره متعلق چې کوم بیماري ده یا روغوالی دی یا څه دی هغه ډاکتران د هغې معاملات پوری کارډیالوجسټ وغیره هغه څه مراد دلته نه دی دلته مراد دی عقل انټلیکټ چې ورته وایي انټلیکټ عقل نو ته به داسې ووایې چې ختم الله علی قلوبهم اے ختم الله علی عقولهم ختم الله علی عقولهم الله تعالی د دې په دې قلب کې دنه چې د عقل صلاحیت دی په هغې باندې پرده اچولې ده عقل قوت مدرکه انګلیش کې چې وایي فیکلټی اف پرسپشن فیکلټی اف پرسپشن یا اپریهنشن چې یو څیز پرې ته ځان پوهېږي په یو شي باندې حقیقت ته رسېږي او د هغې معنی ته رسېږي په هغې باندې پوهېږي نو دغه عقل چې دی او دغه قوت مدرکه په دې باندې پرده نو دا په نظر نه راځي خو ته خو دې انکار نه شي کولی لکه دا قوت د بصر چې کوم قوت دی بینایی کم قوت دی دغا دنه چې کوم د بینایی قوت دی تا ته په نظر خو نه راځي تا ته په نظر باندې صرف دا سترګه په نظر راځي نو یو دی بصر او یو په دې بصر کې دنه قوت د بینایی دی نو دا رنګ زړه دی خو په دې زړه کې دنه چې کوم د انډرسټینډینګ او د پرسپشن او د پوهېدو کوم قوت دی هغه مراد دی تا ته په نظر نه راځي خو شته نو په هغې باندې الله تعالی پرده اچولې ده او د پردې وجه تا ته ما بیان کړه چې د هغې وجه د دې خپل عناد دی نو چې عناد دی نو داسې سړی چې دی که د ده مخې ته یو مړی ژوندی شي توجه کوه که د ده مخې ته یو مړی ژوندی شي ژوندی او هغه ورته خبره وکړي نو مې دې نه مني دې به وي دا جادو دی دا صحت دی دې ته عناد وایي دا نه چې ما یو څه لیدلې نه دی مشاهده کې به نه راغلی که بالکل د ده په مسک په مخکې داسې کوه چې ورته وخولې شي باقاعده نو هم به دې نه مني یعنې مثلا د آسمان نه که دا فرشتې راکولې شوې او ده سره یې ملاقات وکړو ده ته یې خبره وکړه نو دې به بیا هم دا و چې دا زما د نظر نظر بندي ده جادو دی بل څه دی بل څه دی دا ته وینا دارنګې دا پرده د دوی په غوږونو باندې هم ده وعلی سمعهم د دوی په غوږونو باندې ابو جهل دا قران به اوریدو عربی کې دو اوریدو به هو على سمعهم د دې په قوت د سماعت باندې پرده ده وغه د نن نه وته نه زړه ده ولې هغه خبره یاد ساته عناد وجه عناد هم دک قران چې عمر فاروق رضی الله عنه ووریت بیا چې کله ایمان راوړیو او په دغه ټیم کې د عناد پرده لري شوی و نو د کوي وسو سور آیتونه دي د ووري د دنیا زړه دنیا بدل شو ولی ال ته په زړه باندې بیا سماعت باندې پرده نو قوت سماعت باندې پرده نو ولی عناد لري شوی نو دا د عناد یو پرده ده چې بیا اثر نه کوي او دغه وجه ده چې کله دا پرده لري شي لکه دا پیریان چې نو پیریان روان دي په بدې خیال نه دي روان او نه د عناد په جذبې روان دي او ډله روانه ده قرآن یې واورېده نو هغې څه وایي انا سمعنا قرآنا عجبا
يهدي الى الرشد فآمنا به ومدا قران غي وهو بل موري بل نمي نبيريان دلت ريكي ور الايمان رو عمر فاروق رضي الله عنه فراغله ده بل نيت باندي وتي تاسو سلستل وهلم دي نبيا چمالا راکا نوانی و دیتا اول غسل و کازو زان پاکتا بیا آغایتونی چلوستی دی او دزلو دروازه کلاو دو سمعانی کلاو دنو ایمان رو دی و علا ابسوارهم غشاوتن او دی پا دسترگو باندی پردی دی پسترگو پردی دی نو پسترگو باندی با توحید باندی دلالت کون کی سجن و تمخامخ موجود دی خودی نمی دی دا طول کائنات دلالت کی پا توحید د باری تعالی باندې چې الله تعالی شتمه او الله یو دی خدای نبی پر دې دی باندې لکه دا کاڼی دی دریاګونه دی سمندر دی سمندرونه دی دریاګونه دی کاڼی دی جمادات دی نباتات دی دا څه وته ښکار ولهم عذاب عظیم او شته دی د پاره عذاب لوی لوی عذاب دا عظمت چکم دے دام دو قسم دے یو دے عظمت کم من چا دے یو سیز مقدار زیاد دا سیز لوے دے یعنی دا غیر مقدار زیاد دے او بل دے عظمت کیفن دے یو سیز صفت لوے دے دا صفت پا لحاظ عظیم دے او بل دا مقدار پا لحاظ باندے عظیم دے او لے دے دل تا مراد سا دے دلتا مراد دا غیر کیف دے یعنی شدید عذاب عذاب عظیم اے عذاب عذاب شدید بھی بدی دا پارا شدید عذاب او لوی عذاب شدید عذاب او لوی عذاب نو دا الا الذین کفروا سواء علیہم لدینا مخی کا تاسو توجہ کری دا متقیان ذکر او اس وقت مزید دے کفار ذکر بیان اکو تدا سوال کے لئے چی دل تخو اللہ فرمائے چی برابر دا پدے کافرانو باندے کتے یا ریو کنی یا ریو دی ایمان نہ رو دی او منگا پدے خود استرگو باندے گورو چی دیر کافران کو ایمان رو دی دیر کافران اگی ایمان رو دی دا وقت نے خبر چیز بار بار کوم آئی کس طرح دے خبر جواب دے چی نہ رو دی نہ مراد عنادی دے جتا پدے پریشانہ کیے گا ما چی قرآن فرمائے دا خبر رو دی چرم دی ایمان نہ رو دی بس دکا جواب یاد ساتھا چیزا کم ایمان روڑی دا عنادیان ندی او کم چی ایمان روڑی بدی کی عناد موجود دے چی کم وقت دا عناد صفت ختم شنو ایمان روڑی دا غیب ہو جب آنے پردہ لگی دلی دا او دا دی قرینہ چی کم دن و قرینہ ماتا دو چی قرینہ ور پسی آیت دی چی ختم اللہ وعلا قلوبه فعلا سمعی دا دیزے پردار و پوچھ در دیزے کر پدی اس دے پسیدہ و من الناس من یقولو دین آخوا دا دا منافقان ذکر دے ورا اول دا متقیان ذکر شو یا ور پسیدہ دے عنادی کافران ذکر شو اس ور پسیدہ منافقان ذکر دے من الناس من یقولو آمنا باللہ دا دے اتم نمبر آیت نواخلہ دا بیس نمبر آیت پوری آیت نمبر آٹھ نواخلہ بیس نمبر آیت پوری تیرہ آیات دی تیرہ آیات اور دا دوے مرکو دا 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 منافقین مبارکی دا دا دیارس آیتنا دا دا منافقین مبارکی چی پاگی کی دورنگی بھی دورنگی منافقین اور دا زوالین دی دا غیر ذکر کی نفاق سکو ہوئی نفاق ہوئی نیشی اظہار الخیر و اخفاء الشر دا اظہار الخیر و اخفاء الشر خیر ظاہر اول اور شر پٹ اول دیتا گئے لکھی او دا نفاق چکم دے نبیا دو قسم دے یو دے نفاق اعتقادی او بل دے نفاق عملی اگا نفاق چی اگا تعلق دا اعتقاد سر دے او بل اگا نفاق چی دا اگا تعلق دا عمل سر دے او دا نفاق اعتقادی چی دے دا بخبلا بیا پا دو قسم دے بخبلا پور کی مزید نفاق اعتقادی یو دے
منافق اعتقادي معادده یعنی نفاق اعتقادی دا وجد عناد نا او دویم دے منافق اعتقادی متردد اے متحیر